السلام علیکم ورونه څنګه یې امید لرم د الله نه تاسو ټول بخیر نن تاسو ته زه داسې مال ښیم انشاءالله چې زندګي بر مې تاسو په بچا هم نه کتلي انشاءالله دا خو هسې یو دغه دی مخکې ویډیو ګورئ پوره ویډیو به ګورئ انشاءالله هر قسم ځناور او زه خپله ذاتي راغلی یم 5 دن دپاره دلته که د چا قسم ځناور هم پکار انشاءالله موږ سره رابطه کولی شي او دلته راتلی شئ اور تاسو ته هر قسم نسل کې ګډوري هم شته دلته ترکش نسل کې هم شته دا دومې هم شته موږ سره دا غټ راجنپوري هم شته ابلک هم شته ناچني موږ سره شته اور انشاءالله پېښور دپاره یو 2.5-300 کیلو اډر دی زه وړم ځان سره او که د هغې باوجود تاسو راځئ یو هفتې نه 15 ورځې زه دلته کیم انشاءالله تاسو سره به پوره رعایت هم کېږي او دغه به ډسکاونټ به تاسو سره کوو انشاءالله اور دا د صابر بھائی برانچ دی دا هم زموږ یو برانچ دی اور یو برانچ پېښور مې دی انشاءالله نو د هغې دپاره موږ کیلی راغوښتي دي ګبن اور هر رنګ ناچ نیم را سره دي دا دي اور خسته وی پی ناران دي انشاءالله دا په شوقي فرمایش باندې روان دي انشاءالله پېښور ته دا ګورئ دا ماشاءالله زما عمره دی اور ورونو ویډیو لایک هم کوي او شیر هم کوي انشاءالله 5-6 دن زه دلته یم که د چا څه قسمه مال هم پکار وي موږ سره رابطه کولی شي زه صابر برانچ کې موجود یم اور که راتګ غواړئ نو راتلی شئ ویلکم هېڅ مسله نشته انشاءالله تاسو ته مخکې موږ ډېر شی مال علیکم ورونو وګورئ دا تاسو ته زه ښیم 1 نمبر کوالټي جو کم دا د ډېره غازي خان دی انشاءالله دا زه تاسو ته ښیم مال خو ډېر زیات دی نور مالونه به هم درته ښیم انشاءالله خو 1 نمبر کوالټي تاسو کتی شي وګورئ ورونو ماشاءالله ماشاءالله یو برانچ دا دغه دی د صابر بھائی برانچ دی اور یو برانچ زمونږ پېښور کې دی پېښور صدر مې باړه روډ باندې تاسو هر ټایم راتلی شئ دا وګورئ ورونو او تاسو ته مونږ انشاءالله نور شي نه ښایو تاسو ویډیو پوره وګورئ ویډیو په پوره ګورئ دومره ځناور نن انشاءالله تاسو ته به مونږ عجیبه عجیبه ورکوټي غټ هر قسم ځناور به تاسو ته انشاءالله مونږ نن ښایو ښه اور زه دلته 15 ورځو له راغلی یم که د چا څه قسمه دغه پکار وي نو مونږ سره رابطه کولی شئ صابر ګوډ فارم ډي جي خان نمبر 1 کوالټي انشاءالله ذمہواری سره ښه هېڅ قسمه دوکه به نه د هر قسمه ذمہواري ده انشاءالله مونږ ښه دا صابر بھائی زمونږ یو برانچ پېښور کې هم دی صابر بھائی صابر بھائی السلام علیکم وعلیکم السلام کیا حال ہے آپ ٹھیک ہو جی الحمدللہ آج انشاءاللہ بہت بڑا مال آپ سے جا رہا ہے انشاءاللہ پېښور انشاءاللہ ہمارا جو دوسرا برانچ ہے نا پېښور میں ہم نے کھولا ہے جی جی اور الحمدللہ ہمارے پاس جو ہے نا پیور کوالٹی کے جانور ہوتے ہیں بالکل جی بالکل اور کافی چیزیں آپ کو دکھانے ہیں ویڈیو اینڈ تک دیکھیں اور اس میں بڑا سائز دکھائیں گے بکرے انشاءاللہ اور چھوٹے سائز کے درمیانہ ہر سائز ہم نے آپ کو دکھانا ہے پیور کوالٹی کا ویڈیو پسند ہے لائک شیئر لازمی کریں اور آپ اپنے دوستوں کو بھی دکھائیں بالکل بالکل رونو ویډیو ګورئ دا لا پوره ویډیو به تاسو ته موږ هر رنګ ځناور ښایو انشاءالله نور مال به درته ښایو خو ورو ورو به انشاءالله ویډیو تاسو پوره وګورئ دې کې به تاسو سره انشاءالله موږ ډېر عجیبه انټیک انشاءالله اوریجنل بالکل اوریجنل چې کوم راجنپور وي که نه دا له وګوره دې کې پټه دي څه چا غاښونه نشته ماشاءالله خو سم شوقي سړي دپاره ویډیو به ګورئ پوره ښه او لایک هم کوي او شیر هم کوي دا به انشاءالله تاسو ته مخکې موږ ډېر شی مال ښایو داسې مال به درته ښایو انشاءالله چې
تاسو به حیران شئ ښه ان شاء الله. او دعا کوئ چې الله موږ ټول کامیاب هم کړي. دا د پښتنو وروڼو دپاره یو دغه دی. دا وګورئ جي ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ماشاء الله ډېر ښایسته دی. ویډیو پوره وګورئ تاسو ته به موږ ان شاء الله نور ډېر شی مال ښایو. دا وګورئ ان شاء الله صابر بھائی نن د صابر بھائی میلمه یم بلکې 15 ورځې مې دلته دي. که د چا څه قسمه مال پکار نو موږ سره رابطه وکړئ یا راتګ غواړي بالکل راتلی شي. ڈی جی خان صابر گوڈ فارم. اور 4 بکریاں 6 بچے ہیں اور پیور چیز ہے ماشاءاللہ سے. اور بائک کیمرے سے یہ آپ کو دکھاتے ہیں. اور جواد بھی پشتو میں بولے گا بات کرو یار. دا وګورئ دا موږ سره چیلې دي ورسره دا بچي وګورئ ماشاءالله صحت ته وګورئ ښه داسې خسته لوړې دنګې چیلې دي که د چا پکار وي دوه بچي دي ورسره نو رابطه کولی شي موږ سره. زه یو هفته دلته کیم موږ سره هر قسم رابطه وکړي 0312 59 00488. اور بچوں والی ہے ماشاءاللہ سے بکریاں. اور یہ بائک کیمرے سے میں آپ کو دکھاتا ہوں ان کا دودھ بھی اور بکریاں بھی آپ آرام سے. جال کا کھولنا سارے نا یہ ماشاءاللہ سے یہ بچے ہیں سارے چھوٹے اور یہ ان کا دودھ ہے. پیوان پیوان تھوڑا آگے ہٹا. یہ ماشاءاللہ سے بکری ہے اور یہ ہے ماشاءاللہ سے. یہ جالا کھولا یہ انشاءاللہ 2 کلو دودھ کرے گا. کتنا دا بدا خیرت بس سیرا پے کہ انشاءاللہ ایک پر دودھ بچوں پیو. ساتھی بس سیرا پے ہم کیدا خبر نہیں. دودھ پی یار دودھ پی. ماشاءالله ډېر خسته پی دي کې وہ میرے سامنے پی پی لیا دودھ. پټان کا شعر دی دا زموږ شعر دی ښه ماشاءالله. بس سیرا پے ہم کئی پر ولا انشاءاللہ ما تو بچی دری بچی دم ساتھی سے پوچھنے دا سینه دې چلے وره سمپل دا. یہ دو دانت وہ دا دا خو بابا کرے دا ماشاءالله. دا وګورئ دا دوه غاښې ده خو ډېره پرې مخکې ده ماشاءالله. او د دې دا وګورئ غلام دا وګورئ یہ ہوتا ہے پیور ماشاءاللہ چھوٹے منہ والا. یہ ماشاءاللہ اچھی چیزیں دکھا رہے ہیں. اور ایک میں چڑھا ہی نہ دکھا لانا اتنے چالات اس کا ٹانگ. یہ بھائی یہ والا اٹھاؤ یہ والا. یہ دوندہ بکری ہے ماشاءاللہ سے. اور میرا نمبر 0335474647. یہ بچوں والی بکری ہے اور بالکل پیور چیز ہے ماشاءاللہ سے. بچے بھی ان کے وائٹ آئیز ہیں اور ہر چیز میں ماشاءاللہ سے یہ اوکے ہے. اور جس بھائی کو بھی چاہیے آپ ابھی رابطہ کر سکتے ہو 0341 034 1995. اور ماشاءاللہ سے خوبصورت سیٹ ہے یہ. دارونو سمپل لے دا شوق شي نه څه پوښتنه چې دا پکاري هر ټیم وای دا د شینړي چې دا دی واغی دا مختلف نسل لې هر ټیم صابر ګوډ فارم او دا وګورئ شوقیانو دپاره ښه ډېر وی آی پي او ډېر خسته نسل دی. په سوونو ځناور دی. ویډیو به پوره ګورئ تاسو ته به نن موږ انشاءالله ډېر داسې انټیک انټیک شی نه ښایو انشاءالله. اور زه خپل هم یو 15 ورځو له دلته کیم د چا مال پکاري ماشاءالله. دا وګورئ ماشاءالله دارونو د شوق شي نه درو څه پوښتنه دا سپیشل د شوق لپاره دی دا سینه چې عام دی. دا ډېر زیات دي که شوق دپاره دا کوئ په 15 ځناور هر ټایم دلته صابر ولاړ وي او راشي څه مسله نشته. ډېر پرامن او ښه خلک دي او ډېر د عزتدار خلک دي ماشاءالله. تاسو راتلی شئ هر ټایم. او که کوم خلک نشي راتلی نو زه یو 15 یا 6 ورځې صابر بی له راغلم تاسو موږ سره رابطه وکړئ. آنلاین سیستم هم انشاءالله موږ تاسو ته درکولی شو. ورونو دا ګورئ دا موږ د ډېره غازي خان چې کوم برانچ دی هغه درته ښایو. یو برانچ زموږ په پېښور کې دی د هغې پته ده پېښور صدر کې دی صحیح د مین باړه روډ باندې دی. تاسو د صابر او زموږ یو پارټنرشپ دی دلته مال ډېر زیات دی او هلته دپاره انشاءالله 1500 زه اوس وړم په اډر کې دي. اور که د چا پکار نو موږ ته ویلی شي انشاءالله. دا د صابر سره زموږ د شراکت او یو پارټنرشپ دی پېښور کې. اور دا د صابر برانچ ته زه راغلی یم 15 ورځو له راغلی یم خپل مال وړم ډېر زیات اډر دی را سره. که د چا مال پکار وي هر قسم ګډوري ترکش دا اور چیلی وی آی پي ماشاءالله. دا وګورئ د شوق شیز دی ماشاءالله. دا ماشاءالله چې تاسو په کتو ورته خوشحاله شئ. بالکل اوریجنل ماشاءالله. د دې نه کوړ وګورئ ماشاءالله ډېر زیات. دا وګورئ بالکل توتي ماشاءالله ماشاءالله. څومره رونه چې دي دا وګورئ شوقي خلک چې کوم وي. دا نور مال به هم درته ښیم ډېر شی مال دی. اوس مخکې ګورئ ویډیو لازمي وګورئ اور شی لایک هم کوئ لازمي. دا وګورئ ماشاءالله. دا اوس وګورئ ماشاءالله دا پوره شیر دی ماشاءالله ماشاءالله. دا وګورئ پوره شیر
دا بوس من آرڈر کی خبر کی آرڈر ہے دا بدو بدم دان کرا نو گوری ماشاءاللہ. اور الحمدللہ ہمارے پاس ہر قسم کے بکرے، بڑا سائز، چھوٹا سائز اور درمیانہ سائز، جس طرح کا بھی آپ کو بکرا چاہیے نا آپ آئیں ڈیرہ غازی خان میں انشاءاللہ. اگر یہ والے بھی چاہیے آپ 0335474647 اس پہ واٹس ایپ کریں اور میں آپ کی جواز بھائی سے بات کرا دوں گا. باقی ان میں سے جتنے بکرے چاہیے یہ آپ کے لیے لے آئے گا، ٹھیک ہے ادھر. اور اور ایڈریس بھی اپنا اس نے شاید بتایا نہیں بتایا، پشتو مجھے تو نہیں آتی. ایڈریس ما خیل ہے انشاءاللہ دا مونږ په خبر صدر کې خاص باڑا روڈ باندې دغه برانچ ته نوی کلی باڑا گیٹ چڑھائی ورته وي جی. اور ادھر ٹینشن مسئلہ مسائل تو نہیں ہے. جواد بھائی کتنا عرصہ سے آ رہا ہے یہ بتاؤ. بہت یار مونږ دلته نو یو روزګار روان کړی دی. صابر بھائی سره زما ډېر ښه تعلق دی، دا ډېر ښه خلک دي او هر قسم ذمہواری مونږ دلته تاسو راتلی شي. د ثوابه مردان 400 څومره خلک چې دي راشي دا وګورئ ماشاءالله شوقي خلکو لپاره دا زمانہ غټ دی وخت دی نیوې نشم دا وګوره ماشاءالله دا سب کا لیے سب کا لیے ماشاءاللہ سے ہر قسم کا جانور ہوتا ہے، جس طرح کا بھی آپ کو چاہیے نا انشاءاللہ مل جائے گا. یہ بریڈر کوالٹی کے بکرے ہیں، میں نے بڑے ٹیگر دکھائے. غټ پکې هر قسم د اختر جوړولو لپاره قربانۍ لپاره پکشته یې روزه په اجرا رسی خاصی زناور مونږ سره شته چې قربانۍ ته تیاریږي. مانسیرا ابتاباد هریپور مردان 400 دا څومره ثوابه دا خلک دي مونږ سره رابطه کولی شي انشاءالله. شوقي خلک دا وګوره دا د شوق قیمت نشته. تاسو راشي د صابر بھائی برانچ ته تاسو چکر وهي حیران بشي انشاءالله. ٹھیک ٹھیک ہے جواد بھی ماشاءاللہ سے اچھی چیزیں اور بالکل سستے پیسوں میں ملتی ہیں. اگر جس ٹائم بھی اگر آپ آنا چاہتے ہو انشاءاللہ آپ آ بھی سکتے ہو، اگر نہیں آ سکتے یہ لے آئیں گے. اور ہماری جو دوسری برانچ ہے پشاور میں، اور اس کا ایڈریس بھی جواد بھائی نے شاید بتا دیا ہوگا. اور باقی اس کے لیے کل اور ویڈیو بنائیں گے. اصل میں ابھی اندھیرا ہو گیا نا تو اس لیے اس ویڈیو کو ادھر ہی ختم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جواد بھائی، اللہ حافظ، شکریہ.